مو عمران يا دوام وبوتا يي اولى وبوتا مسنگ اولي وبوتا مين ولا لامبوم نرازي دا خو ديم دي دوبوي مي پكي كتنگا څنګه يې نو عليكم السلام سويل وي کي اتلي کي کوم زي کي نو وخت هم راغلي ګوريزيا يو خار دي ولي تو ني يخيو او بالکل بارډر دي سلمانيا دایله ورته خایا کنه دا دي ها دا دي ها بته خي تاسو وینو خو خيسته خيسته ګري جوڑا جوڑا گردی پوئے شو یار کنا عمران او کو لگا گوریزا دے فلٹر کمال دے دم رکھ کو لینے ما یار تخپل خدا کی وی سلام علیکم السلام الک عمرا او سلام نا سنگے بالکل خیم شکر دے سلام سنگے رور وخیم شکر دے ستا دواگانی دی سنگا دا امیر او امیرم ناستی دا دی را سر لائف تا ناستی گپ شپ لگئی امونگا مرتا ناسی نوائی امونگا دل تا ناسیو گپ شپ ام شروع کردی دی امیر خانم چی دی ناستی را سر آو بالکل وی برو سلام جی سنگ وعلیکم سلام کمزی نا تاسو در دوارا خو خبر برابر یہ برابر مطلب یہ والا عمران خانہ خولا ورزو نیو چیشے دے والا کے پوچھو نو دا تے چل لے چھے عمران پا ٹک ٹاک کی لیو را گلے دے پاکستان کا ٹک ٹاک نکھے گئے نا دا غکی ما پا فیس بک کی را گلے مزم خواہ پیج نہ را گلے عمران خپل پیج نہ را گلے دے بس آگی کی را چیز بتا جبا بس موبائل بند کم زمان والا کلے چاری زمان آگی کم نشتا دے عمران سارا بس میسی جرہ پڑا ہم سری دا کھنا خواہ عمران عظمت ورک شوی دے یار عظمت خان کور کے دے قربان او راغلی دلتا عظمت شو عظمت خان کور کی دے او عمران عمران والا کی لائف فرادم اگی کی راشد چی دا عمران پیچی کم دے ٹیم چی دے رور میں سکم بس دے سی پنزنی میں بجی دی او سنگ یہ بالکل خیمہ سنگ رور خیم شکر دے ساو دواگانی دی سلام عمران پتا ما سنگ چل دے بالکل بس خیر دی شکر دی ساسو دواگانی دی ٹیم دی تیری کی سلام علیکم السلام ماشاءاللہ ډیر خپل تنگ سلا دی عزتو کا کبد قدر منشی دا ګوری دا بیو ګوری خستا مونږ دل تدواړه ناس یو گپ شپ لگو ز خپل پیج نه چنم باندې بس دی ها سلام عمران بھائی عظمت خان در سرا نشتانہ عظمت خان نشتے قربان غ کور کے دے زنم تلے ودینے تا جہانگیر خالہ بیگال تو دوی زنم تلے سٹڑیو ما ہائے ہائے ٹو او ولکا دا دی زیتا درغلے ام پتا ل وی کم دی ترا غلی وی قربان سلام علیکم السلام سلام علیکم السلام ٹولو سلامونا قبول کئی وعلیکم السلام بس ٹولو تا وعلیکم سلامونا دا موبائل لگ رہا ہے انسکر کچھ میسیجی نا پڑھا ہاں یہ خلق کپتی کاری نا رتا تا والا ورکوٹی ورکوٹی کاری کنا یارا سنگا ورکوٹی ورکوٹی کاری لیکل دک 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 کاری کنا بغل تا پڑھا ہوا کنا آنو امیر تا ویا چی افریدی کی خبری کوی افریدو کی خبری کوای لکا چی دل تا کالی نا چی کالی نا نو خبر ادا چی دا چی کالی نا مکوی چی لائف کو دا خو ډیر خلق ناس دی کنا یار زو کو لائف نه راځم بچا ته په پیج امیر سلام علیکم سلام او جواد خان وی سلام علیکم سلام سلام برو آی میس یو آی میس یو ټو برو ویډیو کو وس نه راځي اے نن چې دی ویډیو لراغلی یو دلته ویډیو م جوړ کړه بس لگا غون ته پاتې دا عثمان وی چې هاي او سبب ان شاء الله ویډیو اپلوډ کوم د خیر سره دلته پینځنی م بجی دی قربان چی بجی دی برو
چیلا پورا ندی آو حضرت علی وہ خطے کوئی سی سلام عمران خان والیکم سلام او فضل افرید وہی سی سویٹ او عثمان ہوئی ہائے ہائے او سنگا چل دے عظمت درغے نو عظمت خوراغل دیا او دیر ٹیم ہوشو تچے کیمپ زے کی برادر کیم دے کی برادر شاید دوڑ کی ولی دو او دا کیمپ زے سر یو کوئی شو دا شا تا خوا کیمپ دے او دے زے کی مونگ ناسو دا زے بتا سو کتلی اگا تالاب غنتا کی دے دے زے کی خلق راضی چکر مکر وخی دا غزے دی نا مخا مخپل دے دلتا ناسو مومر سلام سنگا چل دے جان دیر لیو تا ما رازو پا نظر بشو زوگو زوگو پیس بک لائف تا غزو غٹ خطے خبر چی کال بعد کی ناستم کئیو نیم کال بعد کی ناستم مونگا غو کال بعد چی دے مازی تا چی دے چی مازی کولی مڑا والا بس چینے گے آمیر را امیر خو خدای اور ما څنګه دی برو خدای و ان شاء الله زبا لوکمان درزو غاله کوئی ویلکم هر کل راشی قربان السلام علیکم سلام عظمت خان شو نازل خان کور کې دی والا دات خو رزدا نو پته نشته چې دا د می سیمې څومره تی دي شي کنه نو 200 کسان نازی نو خام خام 200 نو نه وړه دل اور اما والا کم بیخی قتل اغا تراغ لارین کنا غیر سگڑ ہوئی مغا اٹھارا باندھ دا بیا ودری دو پتہ نیشہ جی مخی سمرا تلے ہو دا خورا تا یار نور خو بزل پدغی کی لائے برازا لگا جانگیر کم دے جانگیر کوئی تا زنور پا فیس بک کی لائے برازا ٹک ٹاک کی خو سونا زیاد کسان نرازی زمان فائن یو ہم اجن وائی چا میرا افریدے کی ہوا یا پلیز اوڑ گیا چیتا ہوا یا ای خلو دے وغلا جی وغلا جی دا ویا وڑیا دا غلی فریدا کی مدد مدد وانو سلام رو علیکم سلام او دلتم لیو یہ امیر سلام لیو یہ ہا کنا ما بن کرو منگ دو دو زینو کی لائیو راز پوی دا ول گاولو نو ما موبائل کی لک چارج کم مو کدی وجہ زما دین بیٹری سلام سلام رو علیکم سلام تعالی خانو سلام اور السلام علیکم سنگی سنگی جی وعلیکم سلام تنہا وئی چی جواب نہ رکھے نو جواب ورکوای عمران سلام څنګه ګرانا وعلیکم السلام اور سلام جی نوید یم یار نوید تا مر کرے دین په لوکمان جړلی دین پتن داوود وای الکا کم داوود تاسو پټ ناس تاسو پټ تیس ناس ماتره به نکلې لک من دمر تیز امیر بھائی امیر بھائی چې کوم دے دا پیج نشته زه د عمران تا او د عظمت بھائی سره یوټیوب کې هم او ما خپل چینل ملن نشته نو زه دې سره بس یم مونږ دا یو گروپ ته یو یو ډله دا غدا نو مونږ دا خبره نه کو چار تړ خپل خپل جوړ کنه به مزنی نو مونږ دا غوړو چې یاره مونږ ټول په شریکه په یو شي کیو مونږ بس یو ځای ویډیو غانې جوړو دوه چینل یې زمو د عظمت خان بس ما خپل سی یو ټیم پاس ته پاره جوړ کړی دا نو برو دا یو وړکو غنده خار دې مونږ سره لاندې مونږ غوړو ګورې ملګرو تاسو پکې کالو کدل ته ماته کسان به خي کم شول نو برای مهرباني کال پکې ما کوي دې ټیم کې کله لایف سړی راشي نو کال ما کوي خان عامر دا واخ سب نمبر پکار دے نو واٹس اپ نمبر باندې سکو یار دا پیج باندې راسو ایم اپ میسنجر باندې راسو بس سیدا اور سلام سنگا چل دا س طریقہ نتی نو پتہ نہیں چی دس وی چی س طریقہ نے کی دلتا پر اج شاید عظمت کوم زے کی دے نو عظمت پکور کی دے عظمت عظمت وی چی ہائے ہائے نو سلام میسج ولی نه ګوره نو میسج ګوره کنه ورنه یار فلوګ ولی راځي نو فلوګ براشي مړه ز درته ویم دا دومره زلاړو عمران واپس کلی ته تله